Da, da, tu, băcii de ștăie. A, bă. S-o băcii de... Druidică, spag. Alaikum granu minawalo granu katun ko da kaliwal ranguna israr charli ta sutam mahamakh de aw sanga mahamakh de nan ba manga cha sar gap lago da sev insan da sar naste che da duniya na beghama ba cha de khushal insan de aga ba mung ta khpal gap shab barasan sab ar sade khapa de no assalamu alaikum salam alaikum sang akhi ma ta de kho gore ma ta gorda program che kam de da khale gauri kha de awre orega الی کته تی بچا خره کو نن سبڑی زیات خپدی سو وجا ها سو خپدی خوشاله دی ډیر خا لکه چې دی ول خوشاله دی اغه سم خوشاله دی خله خو ډیر زیات وای چې من خپایو پریشانی د په دنیا کې او دا دی وغه خوشاله اغه نو تر ته وای سم خوشاله دی وجه سره وجه دا لږ خوشاله دی ها برکو دل ته څنګه راغلی چا خواله راغلی خټک خواله خټک خواله خټک خاصه خپل دی ها ګرانو کتونکو د سې انسان لا سره ناس دی چې زه مو سره ناس تم داسې خوشاله انسان دی لګو خاند کنه چې مسافر خوشاله شي نه دی خوشاله کی ستانوم سه دی احسان الله او واده دې کړه ها واده دې کړه دی ها بچی دې سوې درې درې او واده چې کړه خوشاله وت خوشاله واوا داسې انسان مې ولید په پیلا چې دا خوشاله دی وادي کړي ها ما به چیرې وباسي چې به بالکل بدر باندې سکو ولې نه تابعدار ځکه چې دا خو مون پښتانه یو مطلب د پښتنو وجره د پتا بچې وای او ډیر خاص ملمه ته زمنګا زارا تلک پرې راوخه ګپو سره دغه بل ملګری امراله نن دا استاد دې مرشه ګپ لګې ته ورڅ خپل دونه وای څه سخره او یا بسکټ ها ما خپل نه سخوړې وای الوا الوا سخورې وای الوا ها موسم هم خسته دی نو الوا موسم دی یو هوا چلیږي موسم بدل شوی دی د پاکستان دا مسافر د پاره سپیشل او حلوا خو بخوري کنه ودې خو ها نو نو ته په زړه سي ته ټاپي مې درځي کنه ته ملګری شې ته ورته ټاپي دا سې کارو غزا په غانه تو وای زه او کټه په غزل وستا خو چې سوي دا مسافر به ګوري ها خاله مسافر وای مسافر مو وای مسافر ته تو وای وای مسافر یو ټاپه وکه پکې زه دا چې په دې غوږ باندې زه یو ټاپه شروع غوګونو کې غاړې ته نینده ده یار ګرځي په مرغو پسې او پتې ده ده غاړې ته دی لینده ده یار ګرځي په مرغو پسې او نو هه مخ کې هغه د سله میرا ټوپ خټه کا تا وې نو ما کور ولې را نه یې ډېر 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 غرو د سر نه میرا ټوپ کړه خټه کا زما کور ولې را نه یې ها ها نو بل ټاپه مخ کې مخی نو نه راځه یار نو ورځ خزه غزل وایا یار ګور زما نه وخت دی بابلا ما زما پانی لټوم پانی په بڑو پانی چالي ته مرده بل خو आवाज باندې شو وایا چار ګل زما نه رک دی دیو بل ګرځم او پانی لټوم په بڑو پانی لټوم او په مسافرو مې زړه نه سو
اوس مې په سوځي چې په خپل مسافر شوم زه مخکې پسې ته وایه ما خو درته لاړ سیده کړه ته وایه لکه تی ورته وایه ښه نو چیم را روان دی چی به م څکو خو ته پکې یو ټپه شه کنه زه یوه بله زه سپیشل د مسافرو دپاره یوه ټپه پکې بله دار دو بچی دشته دی سو بچی دی دریدی کس پاک دی او دار دو ایسا سا کار کئی دی واگاری لوسی و میخی دی او دار دو ایسا خبر آورا دی بچی رو دی کورونا بیل بیل ساز کلی که یو جدی بیل دی او ودون دی ولا کلی دی سو سو دی ولا کلی رو را بچی دشتا بچی تو دنیا دی اور شکر ہے تیرے واد نہ بچی اس سے لوگوں نے دی مطلب سعودی ته ځي کنه ویزا لګو کوم ځي کنه نه کنه وی ګران سعودی ته مزل ته وخت سپینی حالت ځواني سپینی مرنګ په مرنګ برابر سي دی وخت او الکه شنولار څنګه دا کامرا ورسی دا فرس او پیجن ګرانو کتونکو خل خو دی خلکو پس خنداګان کی سوکه په ټماټرو لی سوکو تا دا سپیکر ولګی ګړی خود نه زنه نه ته پوس کوم دا دنیا کې دا خلک چې دی دالی ونی دی ها ټول ټونی ونی تا کی مې نشتا کنه کم دا ته وخا او دا رته وایا دا یو پیر به دنیا چې کم دا دنیا کې دا خلک دی ونی دی کنه ټول ټول صرف تروغه کنه جی صرف تروغه گرانو کتون کو دے خر کو پسی گورا امن خندا گانے کو قسمہ قسم مطلب تھا سوتا خمو ہے جسو کے پٹماٹر ہو سو کو راشا دے کو گڑ شا سو دا خود دے خر کو تا منگ لے ونی کارو منگ نو دے پ مقصد بتا سو پویا شوی ٹول دے خر کو لا مین ور کے دی غیک ترانیز دے کئی مین ول ور کے دے مین لاس ور کے دا سے قتین مکوئی دا دوی دا مخ دا دنیا آباد دا